وایبر ورته وایي چې د هلکانو نن سبا ډېر زیات خوښ دي دا شیزونه. یو جی ایم ټیکس دی، دا لکه خلکو ته زه لږ وضاحت کول غواړم. یو جی ایم ټیکس دی، یو اوریجنل جی ایم ټیکس دی. دا اوریجنل سره کپړې رنګ واچو، ما ترې نستوڼی واپس کړي چې کوم ځای ته خپل پول پې وشو. منګه ګریس فیبریکس د شانور دکان کې اکثر د مختلف سیزونو یا د اخترونو ویرایټي کوم کپړه چې دا راځي موږ دلته اخلو. د سره په هر دغه کې کاغه ګریس دی، کاغه اډمانی دی، کاغه دغه شانورې کومې کپړې چې دي اجم وغیره، نو د ټولو بهترینه کوالټي او دا ډېر د سره چې کوم مال پروت وي نو چونکې موږ په خپله یا څوک کوم خلک چې د کپړو شوق کوي نه هغوی ته پته لګي چې دلته کوم ویرایټي میلاویږي. نو بهرحال زموږ چې څونه کتونکي دي او ټولو ته همدا درخواست دی چې یو ځل تاسو هم دې دوکان ته وزټ وکړئ، انشاءالله مطمئن به دا کپړه د انسان دا لباس چې دی دا د انسان هغه شخصیت ښایسته کوي او دغې لپاره دلته شانور چې دی نو ډېر ښایسته کپړه ساتي. موږ ته هم هر سیزن کې هر اخترونو کې سوټونه اخلو. نن ته الحمدلله ټول ملګري راغلي. څو سوټه دې واخیستل نن؟ یاره موږ خو په خپله 2 سوټه واخیستل، دغه شان د نورو ملګرو ته هم اخیستي دي. هغوی ورته خیر په خپله نارمل عام د مارکیټ ریټ دی نو داسې قیمت کې ورسره هغه نشته، خو ویرایټي بهترینه ده. بې خوا ته رالو، هغه نه مو اختر دپاره پرچیزینګ وکړو او ماشاءالله ډېره ښه ویرایټي راوړې ده. لاهور نه فرېش ویرایټي راوړې ده مختلف نومونو کې، مطلب د ګریس کې دا مختلف نومونه دي او ښه مناسب ریټونو کې. مطلب دلته داسې کپړې اویلیبل دي او کاټن کې مو څخه ښه سوټونه دي او د عام نارمل کې مو ورسه دي. نو تاسو ټولو ملګرو ته دا خواست دی چې راشئ او د شانور څخه ښه ویرایټي راغلې او ځان نه پکې مطلب اختر دپاره ښه ویرایټي خوښه کوي. او موږ چې دا اوس راغلي یو د ملګرو د ټول سوټونه واغېستل، 2 3 سوټونه د ټولو واغېستل. نو ماشاءالله ښه ویرایټي ورسره او شانور به یې ښه با اخلاقه سړی دی او ریټ کې هم ښه مطلب مناسب ریټونه. یو جهان مننه کوم مستقل صاحب او نور زمان بھائی، زمونږ ملګرو دا خبرو کړه تاسو هم دلته تشریف راوړی، زموږ دکان ته راغلی. زموږ سره چې دلته کوم ویرایټیز دي نو الحمدلله موږ کوشش دا کوو چې یو داسې یو برینډ راوړو دلته، ځکه ټیک دلته غربت هم دی، خلک دغه هم دي لکه تا ته پته لري ځپلی شوي دي د مهنګایي د وجې نه. خو دلته مسله دا ده چې دلته ښه شي ته خلک کوشش کوي چې یاره زه داسې یو برینډ والم چې ځان له ښه کپړه والم، ځکه چې تا ته پته لري چې نن سبا ټیلر په 1100 روپۍ باندې چې په مونډه کې کپړې ګنډي. نو خلک ټول دا کوشش کوي چې یاره زه ښه ویرایټي والم. په دې وخت کې زما سره چې کوم ویرایټیز دي نو هغې به زه دومره وایم چې نن سبا په ګریس کې چې کوم ټاپ ټرینډ چلیږي، نن سبا ټیلر خلک په کپړه باندې ګریس لیکلی، په غاړه باندې ګریس لیکلی، په یوځي باندې ګریس لیکلی، خو حالانکې هغه ګریس نه. ګریس په تا سره اوریجنل میلاویږي. زما سره بله زما سره یو نوی شیز راغلی دی، مستقل صاحب لږ زه سکرین باندې راولم. زما سره نوی یو برینډ راغلی زونیشا. د زونیشا په نوم دی کې ما سره چې کوم دی نو یو په ډارک کلر کې راغلی، یو په لایټ کلر کې راغلی دی، ډېر ښایسته وراټي ده. د هغې نه سره سره چې کوم دی زما سره په ګریس کې چې کوم دی ډېر مالونه راغلي. زما سره په ګریس کې چې دی وایبر ورته وایي چې د هلکانو نن سبا ډېر زیات خوښ دي دا شیزونه ډیزاین والا. دا سوري زموږ سره شته. ښه د هغې نه وروسته چې کوم دی بیا زما سره بل یو برینډ راغلی چې هغې ته وایي اډماني. اډماني تاسو به نوم اورېدلی ځکه چې اډماني دی که دا په تاسو په فیسبوک باندې لاړ شئ او دوی ته سکینر خپل سوټ ته ونیسئ، په دې په هر په سوټ پسې خپل یو سکینر دی، د دې په هر سوټ پسې خپل سکینر لګېدلی باقاعده د هغې ریټ هم شي چې کولی. دا صرف او صرف موږ دې لپاره راوړو چې دا خلک خوښوي ځکه چې دا داسې یو څیز دی چې دا برینډ دی. نو زموږ سره کې بله یو وراټي ده چې هغه هم زه تا ته لږه ښیم نور زمان بھائی. زما سره پکې چې کوم دی په اوریجنل یو جی ایم ټیکس دی، دا لکه خلکو ته زه لږ وضاحت کول غواړم. یو جی ایم ټیکس دی، یو اوریجنل جی ایم ټیکس دی. دا اوریجنل د برینډ چې کوم جی ایم ټیکس دی دا زموږ سره شته. په دې کې زما سره تقریبا 8 کلرونه دي. په دې کې چې کوم یو کلر دی هغه زموږ سره ټول اویلیبل دي. دا په ډیزاینینګ کې راغلی نوی دی او انشاءالله زما سره چې یو بل آیټم را روان دی په ټایم ټیکس کې چې هغه یو نوی برینډ انشاءالله مونډه کې چا نه راوړی، انشاءالله سبا نه بل ورځ به هغه هم راورسي په ډار کلرونو کې د سپیشلي د هلکانو لپاره. نو انشاءالله زموږ دا کوشش وي. بل په عجم کې ما ښه کاټن راوړی دی، بل ما سره چې کوم دی په ګل احمد کې ښه کاټن را سره دی. نو انشاءالله زموږ د کوشش دی چې یاره موږ خلکو ته ښه څیز پرووایډ کړو. کپړه د کوم ځای نه تاسو راوړئ؟ ملګري زه خو خپله باندې ځم لاهور ته او هلته چې کوم د برینډ دکان دی لکه اجم په لاهور کې یو برینډ دی، ګریس په لاهور کې چې کوم دغه یو برینډ دی، کامله چې کوم جی این ټیکس ټایم ټیکس والا دی هغه ځان خپل یو برینډ دی، د هغوی نه زه مالونه راوړم. بل یو زما سره یو بل برینډ راغلی هغه دی رایل ټیک په نوم باندې، هغه لوکل کپړه ده، حالانکې د هغې ریټ کم دی، ارزان هم ده، خو د هغې هم شان کپړه زه په دې غونډ مونډه کې زه بلکې په 40 باندې سړي ته ورکوم
که هغه کپڑے رنگ واچو نو مال دې صرف نستوړم راوړي زبر نستوړم سړی نه واپس سلام هغه خپل پیمنٹ کوم ځکه چې هغه سړی ماته ګارانټي را کړی دا چې را به کتا سره کپڑے رنگ واچو ماته نستوړم واپس کی چې کوم دې خپل فول پیمنٹ وي زمونږ شاپ چې کوم دې د مونډه چوکي چې کوم دې ته مخامخ ته نېشنل مارکیټ چې توي نېشنل مارکیټ په مونډه کې د چوک نه لګ بره چراشي او د مونډه چوکي ته بالکل مخامخ د هسپتال روډ سره د هسپتال روډ چې کوم دی او د دې نو مت کو سره غری دا او د بالکل د مونډه چوکي چې کوم دا ته بالکل سټریټ زمونږ په قبله لاس باندې چې کوم د نېشنل مارکیټ ته څنګه مرضی اولې دکان په فرنٹ باندې زما د ګریس فیبریکس په نوم باندې شانور زمانوم دی او ان شاء الله دا چې ټول خلک تقریبا ما پیژني